سلام درنو لیدونکو، هیله ده چې روغ او جوړ به وئ. ستاسو د روغتیا په هیله راځو د اکسل درسونو ته. په تېر درس کې موږ د انزرټ په ټاپ مکمل خبرې کړې وې، دا مو پای ته ورسوو. ډرا مو هم خلاص کا. ته پیج لیاوټ موږ تر یو ځای پورې ویلی و، فکر کوم تر پرنټ ایریا ساحې پورې موږ دا ټول خلاص کړی و. راځو د دې پاتې برخې ته چې دلته بریک لرو. د بریک آپشن دندې ته راځو څه کوي په اکسل کې. بریک د فعلا غیر فعال دی. زه به لیکنه وکړم په دې شکل. لیکنه به تاسو ولیکئ ښه ډیره. وروسته له هغې چې کله تاسو راشئ دلته بریک خپله فعاله کیږي. بریک کار دا دی چې تاسو کولی شئ دغه متن که څه هم په یوه صفحه کې راځي، دوه صفحو کې راځي، تاسو په څو صفحو یې وویشئ. اوس ګورئ ما دا متن لیکلی، کله چې کنټرول پی ورته وایم شپږو صفحو معلومات دي. یعنې دا ټول په شپږو ورقو کې راځي. خو زه به دا داسې کار وکړم چې لږ به یې راکم کړم، یعنې ډېر کم معلومات به ولیکم. دغه ساحې نه تر دې ځي پورې به زه دا معلومات ولیکم. و چې کله کنټرول پی ورته وایم دا په یوه صفحه کې راځي. معلومات د یوې صفحې دي. خو که غواړئ چې همدغه معلومات ډېر کم معلومات له یوې صفحې نه ور ډېر کړئ، څو صفحو کې راوړئ، بیا موږ بریک اچوو. مثال زه راځم په دغه ساحه کې کلیک کوم، راځم دلته بریک ته ورته وایم انزرټ پیج بریک. که تاسو وګورئ دلته موږ ته یو په عمودي شکل خط راغی، یو په افقي، یعنې داسې په دوه برخو یې موږ ته دا صفحه وویشله. خو دا دوه برخې نه، دا اصلا څلور برخې دي. که وګورئ له دغه ساحه مکمل تر دې پورې د خطه پورې دا یو برخه راغله، دا بله برخه شوه، دا بله، دا بله، یعنې څلور برخو باندې دا تقسیم شو. اوس که زه دا کنټرول پی کم په چاپ کې، نو دا څلورو ورقو کې چاپېږي. دا د بریک کار دی. هغه وخت چې کله معلومات کم وي په یوه صفحه کې او موږ غواړو چې هغه په څو صفحو کې چاپ کړو، کولی شي بریک واچوي. دا بریک کولی شي څو ځلې تاسو په دغه فایل کې بریک واچوي. مثال زه راځم دلته بیا کلیک کوم، راځم بریک باندې کلیک کوم، بیا هغه ځای کې یو بریک اچوي، بیا دوه افقي او عمودي خطونه درته اچوي. خو دا نورې صفحې هم درته تقسیموي او په څو صفحو یې ویشي. اوس که زه راشم دلته وګورم دا 9 صفحو ته دا زموږ یوه صفحه څلورو ته او له څلورو نه 9 ته لاړه. ځکه څومره بریک چې اچوئ، څومره قطعې یا ټوټې چې دلته ډېرېږي، هغه په یو بېله صفحه کې حسابېږي. بیرته غواړئ له منځه یوسئ، را به شئ دلته ریموو پیج بریک یو دانه له منځه وړي، او که ریسټ آل پیج بریک مو ورته ویلې، نو څومره بریکونه مو چې اچولي وي هغه ټول په یو کلیک سره له منځه وړي. دا د بریک کار شو. بل راځو بیکګراوند ته. که تاسو غواړئ د اکسل دغې سپینې صفحې ته شاته بیکګراوند ورکړئ، د یو عکس بیکګراوند ورکړئ، یو لوګو بیکګراوند ورکړئ، نو کلیک به پرې وکړئ. لاړ به شئ ورک آفلاین ته. هر ځای کې چې تاسو عکس لرئ، بیکګراوند لرئ، ورته انتخاب به یې کړئ. مثال په ډول زه که راشم ډاونلوډ برخې ته، دلته مثال دغه یو انتخابوم، دې ته به ورته وایم انزرټ. نو ګورئ همدا اکسل صفحې ته موږ دا بیکګراوند وټاک. خو یو بله مهمه خبر پکې دا ده چې کله کنټرول پی ورته وایو په چاپ کې نه راځي. دا د چاپ لپاره نه دی، فقط دی ایډیټ لپاره. تاسو کله ایډیټ کوئ دغه بیکګراوند کولی شئ چینج کړئ. او که چېرې ورته ډیلیټ بیکګراوند کلیک پې وکړئ، بیرته هغه ډیلیټ مکمل له منځه ځي او سپینې صفحې باندې تبدیلېږي. راځو بل موضوع ته. پرنټ ټایټل دی. پرنټ ټایټل چې کلیک وکړئ موږ ته خورا ډېر آپشن راوړي. زه به درته تشریح کړم. لومړی برخه پرنټ ایریا ده. پرنټ ایریا موږ په تېر درس کې دلته ګورئ موږ پرنټ ایریا درلوده، دلته بیا تکرار راغلی دی. نو اوس نه غواړم چې خبرې پرې وکړم. راځو لاندې روز ټو ریپیټ ات ټاپ او کالمز ټو ریپیټ ات لیفټ. بعضې وخت موږ جدولونه لرو، غواړو چې کالم او رو په څو صفحو کې تکرار راولو. زه به یو کار وکړم، دا معلومات په ډېر کمه څو صفحو ته به یې کړم. و چې کنټرول پی ورته ووایو 7 صفحې معلومات لرم. خو په دې 7 صفحو کې ما یو جدول جوړ کړی دی چې په دې کې دغه لومړی فرض کړئ عنوان دی، نوم د پلار نوم، یا مثلا داسې یو عنوان موږ څه لیکلی. زه دلته یو هایلایټ هم ورکړم په دې شکل. کله چې کنټرول پی ورته وایو په لومړۍ صفحه کې چاپ کې راځي، خو کله چې دومه او درېمې څلورمې صفحې ته ځم، بیا هغه عنوان نور په چاپ کې نه راځي. ولې؟ ځکه هغه په لومړۍ صفحه کې و. اوس که ته غواړې چې همدغه عنوان په چاپ کې هره صفحه کې تکرار راولې، نو بیا به ته راشي د پیج لیاوټ برخې پرنټ ټایټل ته. په دې ځای کې به ورته وایي روز ټو ریپیټ ات ټاپ، کومه رو په ټاپ پورته برخه کې تکرار راشي. نو بیا په دې بټن کلیک وکړئ، دلته به سر تر سره دا رو ورته انتخاب کړئ. چې کله ورته وایي اوکې، کنټرول پی ورته وایي اوس چې زه هرې صفحې ته ځم، هماغه وګورئ هغه ټایټل عنوان تاسو ته رنګ ښکاري، دا په هره صفحه کې تکرار راځي. دا کوم وخت کې ګټه لري، کوم وخت تاسو ډېر اوږده جدولونه چاپوئ، کله چې دومره درېیمه صفحو ته ځئ، بیا تاسو دلته نه ښکاري چې دا د څه شي کالم دی، دا د څه شي کالم دی. نو دې په خاطر چې په هره صفحه کې عنوان تکرار راشي، بیا تاسو د دې آپشن نه ګټه اخلئ. او برعکس که تاسو بیا غوښتل چې کالم تکرار راولئ په هره صفحه کې، زه به دا اوس لرې کړم، بېرته به یې پاک. دا خو رو شوه.
نه زه غواړم چې کالم کوم کالم مثلا د ا کالم به داسې انتخاب کم را بشم دته به هم یو رنګ ورکم. اوس دا کوم زرغون رنګ باندې چې د کالم لرو کنټرول پی ورته وایم دا صحیح ده په دې صفحه کې راځي صحیح دی په دې بل کې ملک راځي په دې بل کې ملک راځي ویني دا ځکه په دوه کې راځي چې په ټولو صفحو کې دا کالم ما رنګ ورکړ. اوس که دا صفحې زه په دې شکل وګدې کوم ګوري تاسو داسې وګورئ زه د صفحې په افقي شکل معلومات نور هم ډېر کم. اوس خو په دوه صفحو کې چې کالم شته خو په دوه کې راځي اما نور صفحو ته چې زه نور کالم ورکیږي کالم تکرار نه راځي. ګورئ په دوه صفحو کې زه کالم نه لرم نو د دې لپاره چې دا کالم په ټولو کې تکرار راشي بیا هم تاسو پیج لیاوټ پرنټ ټایټل دې برخې ته چې راغلی کالم به په دې شکل سر تر سره انتخاب کړئ نو چې کله وکي ورته وایي او کنټرول پی هر ځل چې تاسو هر صفحې ته ځئ نو دغه زرغون کالم به په ټولو صفحو کې تر اخره پورې تکرار وي. ډېر ساده او اسانه. په دې شکل تاسو غواړئ کوم رو او کوم کالم په صفحو کې تکرار راولئ. نور اپشن ډېر ساده دي. آیا غواړئ چې دغه شا ته کوم ګرافونه چې دي ګریډ لاین چې دا په چاپ کې راولئ هو نو دا به فعاله کړئ. آیا غواړئ د فایل مو بلاک اینډ وایټ راشي یعنې تور او سپین باندې راشي هو ګورئ ما رنګ ورکړی ده اوس کالمو ته دا په تور او سپین راځي دا دوه دانې به زه درته وښیم اوکې ورته وایي. اوس چې کله کنټرول پی ورته وایي ګرافونه په چاپ کې راځي وګورئ شاته او هغه کالمو رو ته چې ما رنګ ورکړی و هغه تور او سپین باندې واوښتل. د دې دوه اپشنو کار بیا که نه غواړئ دا به لرې کړئ. ډرافټ کوالټي که چیرې تاسو بیا هم ډیزاین ورکړی وي رنګ مو ورکړی ډرافټ کوالټي دا په ټیټ کیفیت باندې تاسو ته چاپوي. دا چې انتخاب کوي اوکې ورته وایي کله چې کنټرول پی ورته وایي بیا هم د شا ګرافونه یې له منځه ځي هم رنګ له منځه ځي په ډېر ټیټه کوالټي کیفیت باندې تاسو ته دا فایل چاپوي. او که چیرې غوښتل مو چې روان کالم هیډینګس راشي دا څه شی دی که فکر وکړئ تاسو پورته وګورئ کالمونه موږ لرو د څه شي په نامه د انګلیسي الفبا تور دي A B C D دا کالمونه شول. اما چپ خوا کې چې تاسو وګورئ دا بیا یو دوه درې حساب دی یعنی رو موږ ته دی یو دوه درې په هغه باندې ښیي حساب باندې او کالمونه په ای بي سی باندې ښیي نو دا غواړئ چاپ کې راشي اوس ګورئ کنټرول پی ووهئ اوس چاپ کې نه راځي خو که غواړئ چې دا چاپ کې راولئ نو د دې لپاره به راشئ چیرته پرنټ ټایټل بیا به دا اپشن ورته فعاله کړئ اوکې به ورته وایي. اوس چې کله کنټرول پی ورته وایي ښه ورته وګورئ ای بي سی تاسو ته ټول په هغه کې تکرار راولي او یو دوه درې هم تکرار راولي. د بیخي ګورئ یو نوی فایل راواخلم چې کله کوم اپشن کار نه کوو تاسو نوی اکسل فایل را خلاص کړئ. اوس چې کنټرول پی ورته فعلا نه راځي نه کالم راځي نه رو نو را به شئ پیج لیاوټ ته پرنټ ټایټل ته په دې برخه کې به د اپشن فعاله کوي اوکې به ورته وایي چې کله کنټرول پی ورته وایي په چپه خوا کې به تاسو ته حساب یو دوه درې د رو تکرار هغه راشي په چاپ کې راشي او پورته به ای بي سی کالمونو نومونه تاسو ته په چاپ کې راشي. نو دا اپشن د پرنټ ټایټل په برخه کې و. بل شی چې لاندې لرو پیج اورډر دی. پیج اورډر تاسو د صفحو ترتیب په څه ډول غواړئ په ایکسل کې. ګورئ په ایکسل کې یو څه دي چې موږ ته د صفحو ترتیب نه ښکاري چې دا په کوم ډول چاپ کې راځي. اوس چې کنټرول پی ورته وایم ګورئ زه 8 صفحې لرم دا 8 صفحې اوس نه پوهېږم. ګورئ زه یو بل کار هم وکړم که تاسو ته ویډیو کې ښکاري ګورئ دغه د آی او جې ترمنځ یو خط دی یو ډش ډش خط ښکاري. دا خط څه معنی دا معنی چې دلته صفحه بیله شوې ده دې خواته یوه صفحه لرم دې خواته بله صفحه لرم. اوس دا چې زه لرې کړم ښه ورته وګورئ لرې نه بیا تاسو ته ډېر ښه معلومیږي. ګورئ دا چوکاټ تاسو ته معلومیږي دا یوه A4 صفحه ده دا چوکاټونه اما دلته معلومات وګورئ ما ډېرې صفحې ډکې کړي 8 صفحې دي یوه دا ده یوه یې لاندې ده بله لاندې او بله ده بیا څنګ کې یوه دا ده یوه ده 8 صفحې شو. خو اوس زه په دې نه پوهېږم اوله کومه ده دوهمه کومه ده همداسې په ترتیب نه پوهېږو. نو د دې لپاره چې ترتیب معلوم شي تاسو ته لاړ به شئ ویو برخې ته بیا به راشئ دا پیج بریک حالت ته چینج کړئ تاسو ته به وښیي چې اوله صفحه کومه ده دوهمه. ګورئ دا اوله ده لاندې دوهمه ده لاندې درېیمه ده بیا د هغه لاندې څلورمه ده بیا پنځمه دې ځای کې ده یعنې ترتیب په عمودي شکل دی اوله دوهمه درېیمه همداسې. نه زه دا غواړم په افقي شکل ترتیب کړم یعنې اوله دا ده څنګ کې دوهمه شي درېیمه دا ده څنګ کې څلورمه شي. د دې لپاره پیج لیاوټ ته راځئ پرنټ ټایټل ته په دې برخه کې تاسو اوور دین ډاون اپشن ټاکئ او بیا ورته وایي اوکې. اوس که ورته وګورئ دا اوله صفحه شوه او دې خواته چې راشئ وګورئ دا دوهمه صفحه ترتیب په افقي شکل شو. نو دا د دې اپشن هغه مهمه دنده وه. که چیرې بیا غوښتل تاسو کومنټونه په چاپ کې راوړئ یا یې رانه دلته موږ یو اپشن لرو د کومنټس اند نوټس په نامه نن دی یعنې که زه فایل کې کومنټ ورکړم چې کومنټ موږ بیا په ریویو کې وایو دلته موږ لرو کومنټ
زه دې ته کومنټ ورکوم، راځم دلته یو کومنټ لیکم، داسې یو څه لیکم، دې ځای ته ما کومنټ ورک. چې کله کنټرول پی ورته وایم چاپوم نو کومنټ په چاپ کې نه راځي. ګورئ ښه ورته ګورئ ټولو صفحو کې زه هېڅ کومنټ نه لرم. که تاسو غوښتل چې بیا دا کومنټ په چاپ کې راولئ پرنټ ټایټل برخې ته به راشئ، دلته به ورته وایي چې و at the end of sheet د شیټو په آخر کې کومنټ ماته چاپ کړه. کلیک پې وکړه اوکې ورته وایي. چې کله کنټرول پی ورته وایم نو صفحې آخرو ته لاړ شئ، په آخر کې به موږ ته یو دانه کومنټ امید سیرت دغه کومنټ ورکړی په دغه تاریخ او په دغه ساعت باندې. نو دا د دا اپشن دنده وه چې تاسو که غواړئ چې کومنټونه په چاپ کې راولئ. دا چې بیا موږ هیډر او فوټر کې نور اپشن هم لرو، هغه بیا په بل درس کې درته ریکارډ کړم، ځکه دا درس هم تقریبا ډېر اوږد شو، نو هغه په نورو درسو کې سره نور اپشنو درته کار کوم. د نن ورځ درس همدومره کفایت کوي.